دا یو سوال چا کړی دی چې د خینې سره لاس میلا وهل څنګه دي او خینې ته خور ویل څنګه دي. جواب دا دی چې د خینې سره لاس میلا وهل دا ناجایز دي او وجه دا ده چې خینه د محارمو کې نه ده، ځکه محرم هغه چاته ویل کېږي چې د هغه سره نکاح حرام وي دائما همیشه دپاره. اور چې خینه ده نو د هغې سره نکاح چې حرامه ده نو دا عارضاً حرامه ده، د دې وجې نه چې د هغې بله خور د دې کس په نکاح کې موجود ده، نو دا به محارمو کې نه ده. اوس چې دغه جنۍ وفات شي نو دا خینه به په نکاح باندې کس اخیستلی شي، لهذا د محارمو کې نه ده، نو دې سره لاس میلا وهل دا ناروا دي. لاس چې میلا وهلی شي نو دا به د محارمو سره میلا وهلی شي، لکه خور ده، ترور ده، مور ده، وريره ده، خورزه ده، نو دې سره میلاوېدلی شي. او پاتې شو هغې ته خور ویل څنګه دي. نو خور یو په دې معنی چې اسلامي خور ده، نو اسلامي خویندې خو دا ټولې زموږ اسلامي خویندې دي او اسلامي خورولي چې کوم دا نو اخو د هر مسلمان د خپل مسلمانې خور سره هغه شته دی. یو په دې معنی باندې خور ده چې دا زما داسې خور ده لکه څرنګه چې خپله خور مې ده او د هغې سره بیا خلوت هم کې د هغې سره لاس هم میله وهي او د هغې نه بیا ستر هم نه کېږي، نو لهذا دا قسم خور د هغې نشي کېدلی او دا بیا جایز نه ده. دې ملګري تپوس کړی دی چې کله د ماښام مونځ د چا نه قضا شي او د ماسخوتن اذان وشي نو آیا د ماښام مونځ کېږي؟ په دې ټایم کې څه کول پکار دي وایي. جواب دا دی چې د ماښام مونځو پرېښودلو یا د نور مونځونو پرېښودل دا په یو څو صورتونو کې دي. یو صورت دا دی سړی اوده پاتې شوی دی یا تې مونځ هېر شوی دی، نو دی چې کوم ټایم کې را پیدا شول بس دا به دا مونځ کوي او د دې مونځ قضایي په ده باندې نشته دی، دا خامخا به ادا کوي. حدیث د بخاری مسلم وغیره کې راغلی من نام عن صلاتنا او نسیها فلیصلیها اذا ذکرها، څوک چې د مانځه نه اوده پاتې شي یا تې هېر شو نو دا دې وکړي چې کله دته وریا شو یا کله دی رایي شو. یو روایت کې راځي فإن ذلک وقتها دقیقه ټیم دی، بل روایت کې راغلی لا کفارة لها الا ذلک، د دې بله کفاره نشته مګر همدغه کول دي، نو دا به یې کوي. یو خدا صورت دی. دیم صورت دا دی چې سړی په نیت د جمع بین الصلاتین باندې د ماښام مونځ وروسته کي او دته عذر په سفر باندې دی یا بیمار دی او یا د باران په وجه باندې د ماښام مونځ هغه وروسته که چې ماسخوتن به وکړمه نو دا هم ثابت ده. دا په صحیح حدیث کې راغلی چې نبي صلی الله علیه وسلم به د عذر په وجه باندې ماسپښین مازدیګر او ماښام ماسخوتن دا جمع کول. دریم صورت دا دی چې یو سړی د ښه یخ دی، ښه دغه یاد دی ورته او قصدن عمدن دی دا مونځ د ماښام قضا کوي او قصدن عمدن یې پرېږدي، نه د جمع بین الصلاتین څه اراده یي او دارنګې نه د اوده دی نه تېر شوی دی او د قصدن عمدن دا مونځ پرېښودو نو قضا پې شته که نشته دی. نو په دې باب کې دوه رایي د اهل علمو د اکثرو ائمو رایې دا چې دا به قضا راوړي، ځکه د نبي صلی الله علیه وسلم نه په غزوه احزاب کې مونځونه قضا شوي وو، ماسپښین مازدیګر ماښام او د قضایي بیا راوړې وه. په دې کې دویمه رایې هغه د بعضې اهل علمو د امام ابن القیم رحمه الله په کتاب الصلات کې په دې اوږد تفصیل لیکلی دی چې په ده باندې قضایي د دې مانځه نشته دی. دا په دې وجه نه چې ګنې ده ته معافي ده، نه نه، د ډېر سختۍ په وجه باندې او د سخت زجر په وجه باندې دته حکم دا دی چې ستا قضایي مونځ هم نه کېږي. وجه دا ده چې تا په خپل ټیم باندې قصدن دا مونځ پرېښی دی او ادا کړی نه دی، لهذا ستا سزا اوس دا ده چې دا مونځ ستا نه ادا کېږي. نو دا مونځ د ده نه وایي ادا کېږي نه، و دا به توبې الله ته ډېرې وباسي، که الله معاف کړو خپله خوښه ده او که نه معاف کاوه جو خپله خوښه ده، خو د ده باندې د قضایي نشته. وجه دا ده چې په حدیث کې صرف دوه قسمه عذرونه ذکر کړي، من نام عن صلاتین او نسیها، څوک چې د مانځه نه اوده پاتې شي یا تېر شو، د دوه اعذار دي په حدیث کې دا ذکر کړي دي. نو قصدن مونځ پرېښودل د هغې دپاره خو دا عذر نشته دی. ولې که چېرته په مطلقي مونځ پرېښودلو سره قضا لازمېدلی نو من عن صلاتین او نسیها د دې معنا به څه شوه؟ د دې حدیث خو بې معنا پاتې شو. د دې حدیث مطلب دا دی چې څوک اوده پاتې شي یا تېر شو، معنا دا ده چې په نور صورتونو کې د باندې بیا مونځ قضایي نشته دی. لهذا که ده قصدن عمدن پرېښودلی مونځ نو به دا د توبې الله ته ډېرې وباسي او د باندې قضا نشته.